آرټیکل د آیا تاسو ته د دې د صحیح استعمال باره کې معلومات شته؟ مطلب تاسو دا 3 آرټیکل صحیح استعمالولی شئ او که نه. نن په دغه ویډیو کې به تاسو د ګرامر باره کې زده کړئ. یو ډیر ضروری ټاپک دی. زیاتره خلک په دې 3 آرټیکل باندې د په دې باندې ډیره توجه نه ورکوي. هغوی ته دا یو معمولی غلطي ښکاري، خو دا په یاد وساتئ. دغه معمولی غلطي ستاسو دپاره د یو ډیر غټ تاوان، مصیبت او د شرم باعث جوړېدلی شي. مطلب که چېرته تاسو په یو ایگزام کې په یو پیپر کې د دې غلط استعمال وکړئ، نو ستاسو مکمل جمله دې سره غلط راځي، ستاسو مکمل سنټنس دې سره غلطیږي. که چېرته تاسو د چا په مخ کې په انګلش کې خبرې کوئ او د دې 3 آرټیکل خیال ونه ساتئ، نو که هغه تاسو ته په مخامخ ونه وایي، نو په زړه کې به وایي چې د دې کس څه مزه نشته. نو په دې وجه باندې دا ډیر زیات ضروری دی. ډیر خلک یې اګنور کوي، خو تاسو ته نه دي پکار چې دا اګنور کوئ. دا به هیڅکله نظر انداز کوئ نه. د دې موږ ته ډیرو کسانو ویلي او اخر هم موږ اوس په دې باندې یو ویډیو جوړوو. نو دغه ویډیو تر اخره پورې وګورئ، ستاسو لپاره ډیره زیاته ضروری ده. کله هم چې یو مشکل راشي، یو مصیبت راشي، نو هغه د جړل نه ختمول پکار دی. ځکه که د جړل نه ختم نشي، نو دا مصیبت بیا هم راتللی شي. مطلب مې دا دی، که چېرته تاسو غواړئ چې آرټیکل زده کړئ، نو دا به د جړلې نه زده کوئ، د شروع نه به زده کوئ. ځکه که چېرته تاسو دا د شروع نه زده نه کړئ، نو په راتلونکي وخت کې ستاسو دپاره ډېر مشکلات جوړېدلی شي، ستاسو کنسپټ به کلیر نه وي. نو د هغې لپاره دا ضروري دی چې زه درته څه وایم، هغه په غور سره وګورئ. نمبر 1، د ټول نه مخکې خو دا ضروري دی چې الفابیټس څه شی دی. نو الفابیټ د انګلیش ABC مطلب حروف تهجي ته ویل کېږي. د A نه Z پورې چې څومره لیټرز دي، هغې ته ویل کېږي الفابیټس. بیا په همدغه الفابیټس کې 5 واول دي، هغه دي A E I O U. کله چې دا 5 ټکي په یو لفظ کې نه وي، نو هغه هیڅکله معنی نه ورکوي. دا د واول کار دی. واول به خامخا په یو لفظ کې راځي، په هغه لفظ کې کوم چې معنی ورکوي. او که چېرته ورکې واول نه وي، نو بیا هغه معنی نه ورکوي. نو څنګه چې تاسو ته پته ولګېده، په انګلیش کې 26 الفابیټس دي. د 26 نه چې کله 5 واول لاړ شي، نو څو پاتې شو؟ 21. دغه 21 ته ویل کېږي کانسوننټ. 5 پکې واول دي په 26 کې، او 21 ورکې کانسوننټ دي. نو اوس تاسو ته دا پته ولګېده چې څو الفابیټس دي، الفابیټس څه ته وایي، واول څو دي، څه ته وایي، او کانسوننټ څه ته وایي. اوس راځئ چې د د باره کې موږ زده کړو. اوس به ستاسو لپاره دا ډیر زیات اسان وي، هیڅکله به هم درنه نه هیریږي. د ټول نه مخکې اوس تاسو ته دا زده کول پکار دي چې آرټیکل د ته ویل کېږي. مطلب که څوک درنه پوښتنه وکړي چې آرټیکل ووایه، آرټیکل څه ته ویل کېږي، نو تاسو ورته ویلی شئ د، او همدغه آرټیکل دی. اوس به د ټول نه مخکې موږ د او د استعمال باره کې زده کوو، چې مطلب څنګه استعمالیږي، څه مطلب دی، او کوم ځای کې استعمالیږي او څه مطلب دی. نو دا په یاد ساتئ. د مطلب دی یو، د هم همدغه مطلب دی یو، خو دې دواړه په استعمال کې لږ ډېر فرق شته. مطلب موږ په بدل ځای کې استعمالو، او موږ بیا په بل ځای کې استعمالو. نو ټول نه مخکې په کوم ځای کې استعمالیږي؟ کله چې د یو لفظ شروعات د کانسوننټ نه وشي، څنګه چې ما تاسو ته وویل 21 کانسوننټ دی. کله چې د یو لفظ شروعات د کانسوننټ نه وشي، نو بیا موږ د هغې نه مخکې استعمالو. فار ایگزامپل کار مطلب یو ګاډی. اوس دې ته لږ غور وکړئ. کار ویل کېږي یو ګاډي ته، یو موټر ته. دا سی چې کوم ده، دا واول دی که کانسوننټ دی؟ ما تاسو ته د واول او کانسوننټ مخکې د دې نه مخکې وویل. دغه 5 واول دي کوم چې تاسو ته په سکرین باندې ښکاري، AEIOU. نو د دې نه دا معلومیږي چې سی کانسوننټ دی. دا په دغه 5 الفاظو کې نه دی، دا په هغه 21 الفاظو کې دی کوم ته چې ویل کېږي کانسوننټ. نو کله چې یو لفظ د کانسوننټ نه شروع شي، نو بیا د هغې نه مخکې موږ لګو نو کوم مطلب چې دی یو، کار. دلته موږ کار نشو ویلی، کار، ځکه چې دغه لفظ چې په کار کې کوم دی سی، د کار شروعات د کانسوننټ نه شوی، نو په دې وجه باندې موږ لګوو. بل اگزامپل ټرک. ټي څه شی دی؟ په ټرک کې ټي څه شی دی؟
کانسوننټ دی په دې پنځو واول کې نشته نو په دې وجه باندې موږ ا لګاو ا سټوډنټ یو شاګرد اس څه شی دی واول خو نه دی کانسوننټ دی په دې وجه باندې موږ ا لګاو په دې وجه باندې موږ آرټیکل ا لګاو ا بوای یو هلک بی څه شی دی واول خو نه دی کانسوننټ دی نو په دې وجه باندې موږ ا لګاو نو زه امید کوم چې تاسو ته به دا پته لګېدلې وي آرټیکل ا چې کوم دی موږ استعمالو کله چې د یو لفظ شروعات د کانسوننټ نه وشي نمبر سیکنډ ا ان څنګه چې ما تاسو ته ویلي د ا ان هم همدغه مطلب دی یو خو ا ان موږ اله استعمالو کله چې د یو لفظ شروعات د واول نه وشي فار ایگزامپل ان اپل یو سیو ان اپل اوس اپل د تاسو غور وکړئ په دې کې دا ا چې کوم دا واول دی که کانسوننټ دی پنځه واول دي ا ای آی او یو نو ا واول ده په دې وجه باندې موږ ا ان استعمالو ان اپل ان اورنج یو مالټا په اورنج کې هم دا او چې کوم دا د اورنج شروعات د او نه کیږي او چې کوم دا یو واول دی کانسوننټ نه دی نو په دې وجه باندې موږ ا ان استعمالو ان اورنج یو مالټا ان انجینیر یو انجینیر ان انجینیر مطلب یو انجینیر په انجینیر کې ای د انجینیر شروعات د ای نه کیږي نو ای چې کوم دا واول دی ا ای آی او یو کانسوننټ نه دی نو په دې وجه باندې موږ ا ان استعمالو ان ایلیفنٹ ایلیفنٹ کې ای واول ده کانسوننټ نه دی نو په دې وجه باندې موږ ا ان استعمالو زه امید کوم چې تاسو ته به دا هم پته لګېدلې وي ا ان موږ اله استعمالو کله چې د یو لفظ شروعات د واول نه وشي نمبر تھرڈ the and now a very tough article I don't think so but this is what I've heard from so many people that THE is a very tough article but don't confuse about it it is so simple so easy په دریم نمبر باندې موږ سره دی the THE لاولې د تلفظ پروننسیشن زده کړئ د څه خلک وایي دی خو دا دی نه ویل کېږي د THE د او زیاتره خلک د دې باره کې ډیر کنفیوز دي ډیر پریشان وي چې دا کوم ځای کې استعمالیږي او دا څنګه استعمالیږي نو دې استعمال چې کوم دی دا د ټولو نه ډیر زیات آسان دی لاول خو دا په یاد وساتئ څنګه چې موږ په ا ان کې د واول او د کانسوننټ خیال ساتو دغه رنګې موږ په THE د په دې کې موږ هیڅ قسمه د واول یا د کانسوننټ خیال نه ساتو مطلب دا موږ چېرته هم استعمالولی شو که چېرته یو لفظ د کانسوننټ نه شروع شوی وي او که د واول نه هلته موږ د استعمالو خو د دې لپاره یو خاص ځای دی کله چې موږ د استعمالو THE نو دا موږ یو داسې ځای کې استعمالو کله چې یو څه ډیر خاص وي موږ د یو څه خاص باره کې خبره کوو هر څه چې وي هغه ډیر خاص وي او موږ غواړو چې هغه منشن کړو د هغې طرف ته اشاره وکړو ځکه چې دا څه چې کوم موږ ښایو دا ډیر زیات خاص دي نو په دغه ځای کې موږ د THE د استعمالو صرف دا ځان سره په یاد ساتئ فار ایگزامپل دلته به زه تاسو په پښتو کې یو آسان اگزامپل درکړم او د هغې نه به تاسو ته اتومیټیکلی دا پته هم ولګي چې د استعمال په انګلیش کې څنګه کیږي How is the weather موسم څنګه دی How is the weather موسم څنګه دی دا یو خاص خبره ده که چېرته تاسو وایئ How is a weather نو د دې څه مطلب شو داسې سینس نه جوړئ څه مطلب نه ورکوئ How is a weather هیڅ هم نه خو که چېرته تاسو داسې ووایئ How is the weather نو دا بیا صحیح ده او دا بیا یو خاص خبره ده مطلب موسم څنګه دی How was the trip سفر څنګه و How was the trip درې مطلب دی چې سفر څنګه و خو که چېرته تاسو داسې ووایئ How was a trip یو سفر څنګه و نو د دې هیڅ مطلب نه دی اخرنی اگزامپل Trump is the president of USA مطلب ټرمپ چې کوم دی دا د USA د امریکا پریزیډنټ دی نو دا یو خاص خبره ده ټرمپ خاص نه دی خو په دغه سنټنس کې په دغه جمله کې خاص دی مطلب به دا دی کله چې موږ د یو خاص باره کې خبره کوو نو بیا موږ د THE د استعمالو بیا موږ دا خیال نه ساتو چې آیا دا ورډ دغه لفظ د دې شروعات د کانسوننټ نه شوی که د واول نه شوی بیا هلته موږ دا خیال ساتو چې دا څه خاص خبره ده او که نه ده نو موږ THE دا یو خاص لپاره استعمالو
Now, here is a short summary of our today's lesson. په یاد ساتئ زموږ لومړنی آرټیکل A د کوم استعمال چې موږ د هغه لفظ نه مخکې کوو چې د کوم لفظ شروعات د کانسوننټ نه شوی وي. نمبر سیکنډ دویم آرټیکل زموږ دی an. د an استعمال موږ د هغه لفظ نه مخکې کوو د کوم لفظ شروعات چې د واول نه شوی وي. او په دریم نمبر باندې موږ سره دی the دا کوم چې ډېر خلک کنفیوز کړي وو. نو کله هم چې موږ د استعمالو نو بیا موږ دا خیال نه کوو چې آیا دا لفظ د لفظ شروعات د کانسوننټ نه شوی کله واول نه شوی. صرف او صرف موږ دا خیال ساتو چې آیا دا خبره خاص ده او که نه. So, how was the video? نننۍ ویډیو څنګه وه؟ په کمنټ سیکشن کې موږ ته خامخا ووایئ. که چېرته ستاسو دا ویډیو خوښه شوې وي څه فایده مو ترې اخیستې وي دغه ویډیو در سره لایک کړئ او زموږ چینل هم در سره خامخا سبسکرایب کړئ که چېرته تاسو نوي سبسکرایب کړئ. نو چې کله هم موږ یو نوی ویډیو اپلوډ کړو د ګرامر باره کې ټینس باره کې یا یو داسې عام جنرل ویډیو نو د هغې نوټیفیکیشن به د ټول نه مخکې تاسو ته میلاویږي او تاسو به کولی شئ چې د هغه ویډیو نه پوره فایده واخلئ او خپل انګلیش یو های لیول ته بوځئ ځکه چې زموږ میشن او انټینشن زموږ مقصد صرف او صرف ستاسو مدد کول دی.